پور دی لوبي دا نیمه غړی تیریږي خو بیا هم دلته په لوبغالی کې لوبغاړي نشتا خو نندارچان لا هم دغلته په څوکیو ناستی شور دی پاکستانیان تر ډیره دلته په لوبغالی کې ناستی او د خپلې لوبډلې بدرګه کوي دلیل یې دا دی چې دوی تر وروستۍ شیبې پورې افغان لوبډلې دومره اغیزمنه لوبه وکړه چې دا خلک راګیر وو او نندارچیان چې ناست وو د هغوی هم سپینې تښتېدلې وې لوبغاړي هم تر آخرې شیبې په دې تمه وو چې دوی به لوبه له لاسه ورکوي خو افغان لوبډلې لوبه وبایلله ښه لوبه یې وکړه دیوه جانې ستا په مخ هم نښې شته په خدای نظامي صاحب رښتیا رښتیا ته ووایم چې نننۍ لوبې په ما باندې بې حده بې اندازې ډېر تاثیر کړی دی صرف په ما باندې نه زه نن تللی وم د نندارچیانو په منځ کې ډېر وخت ما تېر کړه د هغوی سره ناسته وم نو تر د دې اته څلوېښت تر نه څلوېښت ورو پورې پاکستان د نندارچیان ډېر زیات چوپ و آرامه و دوی په دې فکر کې وو چې نو افغانستان به نن وګټي او زموږ ډېر شومه شوه د افغانانو نو دغه پنځوسم اوور چې شروع شوله متاسفانه افغانستان پکې لوبه بایلوله زموږ هغه پوینټونه ډېر رنز ډېر کم پاتې وو او بالونه تر اوسه پورې هم پاتې وو د دوی سره نو پاکستان لوبه زموږ نه یوړله پاکستان لوبه وګټله خو د زنکدن شیبې پې تېرې شوې د افغان لوبډلې هغه د کمزورتیا چرته وه چې بیا هم ښه لوبه وشوه او وبایلل شو کمزورتیا یې که موږ اوس راوپوښتو امید حسن پکې زخمي شوله چې متاسفانه هغوی سره دوه ورونه وشوه کړی چې هغه پکې وکړي لوبه وکړي او پس له هغې نه سمیع الله شینواری په ځای راغی که نه هغه هم ډېرې ښکلې لوبه یې پکې ترسره کړله لوبغاړو عموما چې سې فکر ورته وکړي دوی ډېره ښکلې لوبه ترسره کړله په دې خاطر باندې یوه توپ نیونه یا کچ کې هم بېغوري وشوه تنها یوه کې نه درې څلور کچونه یې د لاسه ورکړل متاسفانه که هغه یې د لاسه نه وی ورکړی په دې باندې پوه شي چې نن لوبه کولی شي چې افغانستان وګټي د خاطر چې ویکټ یې که چېرته د پاکستان سره کمې شوې وای دوی د فشار د لاندې راتلل او دوی دپاره بیا ګټل خپله هغه ذهني دوی به برابر نه وو چې په ټوله کې د افغان لوبډلې هغه ډګر ساتنه او فیلډینګ د نورو ورځو په پرتله یو څه بدل وو همداسې یوه نور هم موږ یو شی چې ورته متوجه شولو د لوبغاړو ډېر زیات داسې قوت په دوی کې وه دغه فیلډینګ یې دومره ښه فیلډینګ کوله دوی نو ډېر زیات دوی د یو بل سره ډېر ملګرتیا په کې کوله په دې ټوله لوبه کې زه فکر کوم چې د دوی څومره سخت وخت چې دوی نن پاکستان ته ورکړل همدارنګه دوی هندوستان ته هم ډېر زیات سخت وخت ورکړی وه نو لوبه یې ډېره ښکلې لوبه ورکړه خو چانس یې نه درلودله چې نن د بخت یاري وه د لکه چې پخوا له رسنیو کې تبصیرې دي او دلته هم تفسیر دا وی چې د افغان لوبډلې لپاره هم دا لوبه دومره مهمه و چې نړیوال جامې باله خو د پاکستانیانو لپاره هم دومره مهمه وه ښځې نر ماشومان بوډاګان ټول راغلي وو او هڅه یې کوله چې خپله لوبډله له چار چاپیر چوکیو نه ډیره بدرګه کې شور ورته وکړي او د هغوی سره مرسته وکړي د هغوی لپاره هم افغانستان یو غر غوندې لوبډله وه چې په ختل پې اسانه کار نه و خو بیا هم د بخت خبره وه همداسې نظامي صاحب زه ډېره بښنه غواړم نن د لیدونکو نه هم بښنه غواړم په ما باندې دغه ګیم ډېر زیات تاثیر کړی دی نو دا زه فکر کوم چې دغه هغه چې کوشش کوم چې ډېرو شیانو باندې مثبت وغږېږم خو دغه نن څه رقم د جذبه مې چې د خلکو ولیدله او ډېر خلک نن په ژړا راړل د دې استودیوم نه نو ما ته هم رښتیا تاسو ته چې ډېره زیاته خفه کړلم نو د سکرین ته مخامخ راتګ ما لپاره ډېر سخت و خو بیا هم راغلم خو دا چې زموږ لوبغاړو نن سخت سخت وخت یې ورکړل پاکستان ته او داسې په اسانۍ یې زموږ نه ونه شوی که وګټي په دې باندې کوشش کوم چې خپل ځان هغه کومه تسلي ورکړم خو لیدونکي هم هغه خلکو چې د ته لوبه کتله نو خدای کړي چې خوند یې ونهاخیستی وي خو متاسفانه نن زموږ یاري ونه کړه زموږ سره قسمه بلې نن څو خبرې چې بیا هم د یادونې وړ دي دلته په لوبغالي کې امنیتي پیښې په لومړي ځل باندې د افغانانو او د بلې لوبډلې چې نن پاکستان وه د هغوی د نندارچیانو او مینهوالو تر منځ اخو ډب هم ځای ځای رامنځته شه دواړو لورو یو په بل باندې دلته د بوتلونو ګزارونه کول په ځینې ځایونو کې لاس هم واچول شو د دې له خاطره کلک امنیتي تدابیر هم نیول شوي وو
پورسته یو کې کله چې لوبه خلاص شو ځینې کسان لوبغالي ته هم راغله او هڅه کوله چې د لوبغاړو خوا ته راشي چې وروسته امنیتي کسان راورسېد او هغه کسان یې ونیول لدی ور اخوا نن چې څه بدلون وو هغه د حمید حسن په اړه ویل کېږي چې هغه به نن لدی وروسته یې د یو ورځنۍ یو نړیوالو 500 ورځو سیالیو نه تقاعد اعلانوي او له بده مرغه نن زخمي هم شو په ډېره حساسه شیبه کې همداسې موږ نن غوښتل چې د حمید حسن سره خبرې په وکړو چې د نن آخري لوبه وه او پس د دې نه دی به نور نه لوبېږي د افغانستان لپاره خو متاسف په دې خاطر چې هغه نن ژوبه شوه نو ونه شوه که چې زموږ سره هم د سکرین ته راشي چې زموږ سره وغږېږي و یو شی نظامي صاحب چې ما نن ولیدل یوه کورنۍ وه چې مېرمنې لکه مخکې مې چې تاسو ته ووې د پاکستان وه او دی خپله د افغانستان وه نو زه چې هلته ناسته ومه څه وخت چې د پاکستان هغه سنیفانس هغوی ډېر زیات چوب شول خو دا جنکۍ به د بیرغ به د افغانستان واخېستله دی به یې رپولو او د بلې خانې هغې طرف ته مې چې کتل هلته به جنګونه روان وو د پاکستان او د افغانستان په منځ کې په نو به هغوی جنګ کوله خو هم هغه څه نیمي ډېر کسان په خوشحالۍ باندې دې ځنه راړل افغانانو صرف یې دغه قدر یو ډېر ښکلی ګیم یې وشوه که چې ویګي له المانه یوه څو اتیا کلنه مېرمن راغلې وه چې دلته یې په دغه زاړه وجود د افغان لوبډلې کمیس اغوستی وه او د هغوی بدرګې ته په سره لمر ناسته وه همداسې ما ولیدله بېچاره د لمر د لاندې تر ډېر وخته پورې ناسته وه او وی چې هر چېرته چې ګیم کېږي په هر مملکت کې موږ هغه ځای ته ځو او هغه خپل اتلان وي چې موږ هغه تشویق کوو ډېره مننه د تېرې ورځې یو یادونه کوم چې افغان لوبډلې په همدې ډګر کې دلته یو یادګاري ګډ انځور واخیسته چې دوی دا د دې نړیوال جام هغه وروستی انځور بلل کېږي وروستۍ لوبه که څه هم له ویسټ انډیز سره ده د جولای په څلورمه باندې چې افغانستان به له هغه وروسته له نړیوال جامه ځي خو د راتلونکي دپاره د افغانانو لپاره یوه لویه تجربه او د نورو لوبو لپاره لا غښتلي کېدل او د روزنې یوه ښه موقع وه لږ مې خوشحاله کې یو شعر ته ویا چې لږ په خپل کې مې خندا راشي د شعر به دې پوروړی شم داسې به وکړو چې او به وایو چې خدای دې افغان اتلان د بیا لپاره راپورته کی ویزیلی او چې دوی نړیوال جام ګټلی وي او موږ یې د بدرګې لپاره ستړي یو او ستونو مې وچ وي نو کابل ته ورځو ګران همکاران به د ملي ټلویزیون په څپو له اورېدونکو او کتونکو سره خبرې اترې لري همداسې به وکړو ډېره زیاته مننه بېرته تاسو ته استنېږو.